بټن نه ریګولیټر نه لګا بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ د انهریټنس مختلف ټایپس بیا د مختلف ایکس سپیسیفایر په تور باندې انهریټنس دا سٹارټ کړی لاست ټاپکس دی د انهریټنس والا. مونږ یو فندامنټل یا یو بیس کلاس یا یو پیرنٹ کلاس واخستلو وغله مونږ نامات شوی کړه امپلوي ورکړله یو جنرالایز کلاس هم واخستو. په دغه جنرالایز کلاس کې مونږ دوه قسمه ډیټا ممبرز واخستل. یو هم چې واخستو پبلک او ډایرکټلی مینیشلایز هم کړل ځکه چې دغه انیشلایزیشن د پوره مونږ سره چې په کوري فنکشن په کوري خو مونږ یې ډایرکټ مینیشلایز کړای شو. ډیکلیریشن پلس انیشلایزیشن مونږ دواړه پکې وکړل. اوس کدل ته وکړو دا مونږ سره چې دی یو پبلک ممبر دی ډیټا دا او پبلک دا دلته مونږ سره دا ډیټا دا او دا چې دا پروټیکټډ دا دلته مو چې وستو مو یو کلاس وستو یو چایلډ کلاس. اوس دا چایلډ کلاس ز پروټیکټډلی انهریټ کام په چې شي نه د یو پیرنٹ کلاس نه چای مو سره امپلوي په نامه مطلب دا چې د پیرنٹ کلاس امپلوي چې څومره ممبرز دي دا پروټیکټډلی کاپی کا چې شي ته چایلډ کلاس ته نو چې پروټیکټډلی کاپی کی نو د چایلډ چې کوم پبلک ته دا هم شي پروټیکټډ بشي او پروټیکټډ شي او پرایویټ شوت کې موږ سره اکسیسیبل نه دغه وجه نه مودل ته شي کړی پرایویټ مسله لیکل نه دی زبلون دراشم د دغه چې کومي موږ سره د چایلډ کلاس ته په چایلډ کلاس کې بزت شي وکم زب یو پبلک فم ایکس سپیسیفایر نه لاندې به یو پبلک ممبر فنکشن واخلم. فور ایگزامپل شو ډیټا په شو ډیټا کې بزت شي وکم امپلوي آی ډي به او دغه کې به سیلري زب راشم مو د چایلډ کلاس یو آبجیکټ واخستو او د چایلډ کلاس په آبجیکټ سره مچ شي وکړلو د چایلډ کلاس چې کوم پبلک فنکشن دی دا مکال کړو په دغه پبلک فنکشن کې د نه چې کومه دا ډیټا دا موږ سره په پیرنٹ کې شي دا په پیرنٹ کې پبلک ته خو دلته چې موږ سره کوم چایلډ دی په دغه چایلډ کې دا شي دا پروټیکټډ دا چې شي په وجه باندې د پروټیکټډ انهریټنس په بیس باندې دا چې کومه ډیټا دا موږ سره په پیرنٹ کلاس کې شي دا پروټیکټډ دا او په دغه چایلډ کې موږ سره دا شي دا موږ سره پروټیکټډ دا نو کله موږ ووړو چې دا پروټیکټډ ډیټا چې دا کومه په پیرنٹ کې پبلک ته او په پیرنٹ کې پروټیکټډ دا موږ په چایلډ کلاس کې یوز کو یا ایکسس کو نو دا کلاس به موږ پبلک فنکشن لیکو نو دا شو ډیټا دا کلاس شي دی یو پبلک فنکشن دی. نو دلته مو شي کړی مو د منیجر کلاس یو آبجیکټ جوړ کړلو د منیجر کلاس په آبجیکټ کې شي دی د پبلک ممبر فنکشن چې کوم دی دا ویزیبل دی چې کلم زدا ایکسس کم نو انسایډ په د پبلک فنکشن کې د چایلډ کلاس چې کوم موږ سره انهریټډ فیچرز دي دا موږ سره ایکسیسیبل دي چې کوم په نیچر کې پبلک دی یا پروټیکټډ دي خو چونکې په چایلډ کلاس کې به دا په نیچر کې موږ سره شي وي پروټیکټډ به وي د څه شي د وجه نه د کی ورډ پروټیکټډ چې کوم موږ په انهریټنس کې لیکل دی زبر روشن دا به کمپایل کم کمپایلیشن نه بعد بزت شي وکم دا به زرن کم چرن مکړلو نو دلته تاسو کتای شو چونکې ما په پیرنٹ کلاس کې ډایرکټ سټیټیک انیشلایزیشن کړی دی دغه وجه نه دلته ما سره شي که فور ایگزامپل یو کس وی چې سټیټیک انیشلایزیشن نکم زه د چایلډ کلاس په آبجیکټ سره دغه دوه چې کوم ویریبل دي دغه شي کم زه ډایرکټ د ډاینامیک انیشلایزیشن کم دلته ما شي او دا مته ختم کړلو دا صرف ډیکلیریشن شولو چې ډیکلیریشن شولو زه غواړم چې زه دا انیشلایزیشن وکم انیشلایزیشن د پوره مودیل ته شي ولیکلو ما ولیکلو پبلک ای پبلک نه بعد وایټ دلته به ولیکم چې انټر اوس دا موږ سره بدام کاپی شي چیرته به کاپی شي چایلډ کلاس ته نو په چایلډ کلاس کې به دا شي پروټیکټډ بشي نو زه به شي وکم د ډیټا د ډاینامیک انیشلایزیشن لپاره بدلته یو فنکشن ولیکم void get data void get data مکړلو زه به راشم دلته چیرته د آبجیکټ چې کومې موږ سره
دغه ځای کې به زه ولیکم چې m.get_data دا مو ولیکلو. دا به زه کمپایل کم ریکمپایل به کوم ځکه چې ما پکې کوډ چینج کړلو. ریکمپایل شولو دلته په څه شي کې ایرر ورکوي. स्पेलिंग की फर्क थे क्या आईडी कैपिटल दा دا بزری کمپایل کم ایر تیوا تو چې تیوا تو چې دا خو پکې اوس نشته دا نه ډیفاین کړی و دلته به زه څه ولیکم input function نو په چایلډ کې ما د پیرنٹ کلاس پبلک چې په چایلډ کې اوس بیهیو کوي پروټیکټډ نو هغه فنکشن پکې به زه کال کم کمپایل مکړلو هغه چې کوم ایرر سټیټس یې ورکالو وارننګ یې ورکالو او وارننګ تیو ته مقصد دا و چې فنکشن ته ولیکلو یوز کیم خو ډیفاین کړی دا نه زه به څه وکم دا ځنه به دا پروګرام رن کم چې رن مکړلو مو ته چې امپلوي آی ډي ورکو اوس امپلوي آی ډي موږ سره پروټیکټډ ډیټا د پیرنٹ کلاس ته او زه په چایلډ کلاس باندې اکسس کام خو په چایلډ مو ډایرکټلی اکسس نه کړه بلکې ان ډایرکټلی د پبلک فنکشن په ترومه د چایلډ کلاس نه مو پیرنٹ کلاس فنکشن راکړلو فور ایگزامپل 101 سیلری مچ وکړلو دا مو ولا سیلری انټر کړه انټر مکړه او دا ډیټا موږ سره بیا چې کله په پیرنٹ کلاس چې کوم ویریبل دی آی انیشلایز شول ډاینامیکلی د چایلډ کلاس په آبجیکټ سره نو بیا موږ څه کړل ډیسپلی کړل چې د امپلوي سیلری په څه شي سره د چایلډ لا انیشلایزیشن هم موږ د پیرنٹ کلاس په څه شي سره وکړلو په یو فنکشن په ډاینامیک گیټ فنکشن سره د چایلډ کلاس او ډیسپلی کړل په څه شي سره د چایلډ کلاس په فنکشن سره نو دا کپکه لګیا شو په دا کې یو سمستر تیرېدای شي دمر ډیر کار پکې دی خو بهرحال هغه بیسیک چې کوم مطلب دغه ورک فلو ما کوشش وکړو چې زیر ته ایکسپلین کم ګورم چې مخکې همون سره یې امپورټنت دا هم الریډي تاسو ته ته وم لیکل خو دوزه کې بیا د امپورټنت پوینټس دي چې پروټیکټډ چې کله مونږ چې کو پروټیکټډ انهریټنس کو پبلک ممبر د پیرنٹ کلاس والا دا په چایلډ کلاس کې پروټیکټډ شي پروټیکټډ ممبر د پیرنٹ کلاس والا دا ریمین پروټیکټډ شي په چایلډ کې او پرایویټ ممبر دا مونږ سره انهریټ کیږي نه چې نه انهریټ کیږي نو په دغه باندې څه فرق نه پریوزي بیا چې آبجیکټ چې کوم دی د ډیرایو کلاس والا دا چې کوم انهریټډ ممبر دی دا ډایرکټلی نشي کاپی کاله اکسس کاله په دا انهریټډ پراپرټي کې موږ سره پبلک پراپرټي وکړه او چې دلته انهریټ شي دلته نیچر بدل شي نو دا څلور پوینټ موږ سره د پروټیکټډ انهریټنس په باره کې بیا موږ سره نیکسټ چې کوم دی دا موږ سره پرایویټ انهریټنس دی پرایویټ انهریټنس کې ګوره موږ سره لګا څنګه جنرال سینټیکس چې کلاس وی کلاس نه بعد ډیرایو کلاس نیم وی کالن وی و دلته د ایکس سپیسیفایر موږ سره پرایویټ راشي او بیا په چی وی بیس کلاس وی چې کله داسې قسم انهریټنس وکي نو موږ سره نورمالي په بیس کلاس کې چې کوم ممبرز وي دغه په نیچر کې چی راشي د ایکسس کېدو لپاره څه رولز اپلای شي هغه رول شي وي چې د بیس کلاس چې کوم موږ سره پبلک ممبرز وو هغه ممبرز ډیټا کې دی شي فنکشن کې دی شي یا شي شول ا پرایویټ شول بیا موږ سره د پروټیکټډ چې کوم ممبر وو ام پرایویټ شول او پرایویټ موږ سره اکسیسیبل نه دی دلته به د جنرالایز یو چارت ته خدا به زه تاسو ته په پروګرام باندې ایکسپلین کم پروګرام ایکسپلین باندې به نه وای شوري کو دا به زه کوندخ کې به زه وړا پکې و به کوي مونږ سره چې دلته به زه تاسو ته وخم مونږ یو جنرالایز کلاس واخستو دغه مونږ سره مارکه پرسن ورکړه په دغه کې د دوه قسمه ممبر مونږ واخستل دریم هم ځکه ونغستو چې مونږ سره اکسیسیبل نه به دا په پیرنٹ کې وی او په پیرنٹ په پبلک په اکسس کیږي په چایلډ کې نه اکسس کیږي نو دلته مونږ څه وکړلو مونږ یو چایلډ کلاس دا مونږ ایکسټند کړلو پرایویټلی د پرسن کلاس نه یا پرسن کلاس فیچر مونږ کاپی کړل پرایویټلی چې تا دغه ډیرایو کلاس ته په ډیرایو کلاس کې مونږ څه ولیکلو پبلک هم ولیکلو چې پبلک هم ولیکلو ګوره دلته مونږ سره د پرسن کلاس چې څومره ممبرز دي ممبرز یې فعال څومره دي دوه دي کنه یو پبلک ډیټا ممبر دی یو پروټیکټډ ډیټا ممبر دی دا پبلک چې کوم دوه ډیټا ممبرز دي دا دوه ډیټا ممبر دلته څه شول پرایویټ شول کنه کاپی شول خو نیچر یې څه دا ډیټا دلته شته دی خو په دغه کې دا پرایویټ شو چې پرایویټ شوی د څه مطلب شولو چې د دغه کلاس په آبجیکټ پرایویټ ډیټا مونږ اکسس کولای شو چې په تر باندې
ګوره یو کلاس کې چې کومه ډیټا وي موږ چې اکسس کوو په څه شي اکسس کوو د هغه کلاس په پبلک ممبر باندې نو دا فنکشن یې موږ سره پبلک ممبر دی اوس تاسو ته د دواړه داسې کنفیوز شي پکې خلک چې په دغو کې فرق شی شولو په هغه کې هم په فنکشن اکسس کوو دلته هم په فنکشن اکسس کوو په دغو دواړو کې مین فرق دا دی چې کومې موږ سره پروټیکټډ انهیریټنس دی د هغه چایلډ انهیریټنس موږ سره پاسبل دی ګوره دلته به زه تاسو ته ډایګرامیټیکلي دا شی لږ ایکسپلین کړم چې دغه کې مین ډیفرنٹ شی دی دلته به زه یو نوی شیټ واخلم فار ایگزامپل ما سره یو کلاس دی دلته ما سره څه شی دی یو کلاس دی A یو کلاس A دی په دغه کې ما سره څه ممبرز دي دلته ما څه وکړو ما یو کلاس واخیستو B او دا ما څه وکړلو دا ما پروټیکټډلی انهیریټ کړو څه شي نه ده A نه دلته چې کوم ممبر راغلل نو دلته به دوه قسمه ممبر وي د ده خپل ممبر او د کاپي شوي ممبر دا کاپي شوي ممبر چې دا به څه شي دا به پروټیکټډ شي په پروټیکټډ انهیریټنس کې دلته وکسه دا بره چې څومره ممبرز دي کوم ممبر دوزه کې به موږ سره ممبرز وي نورمالي چې موږ انهیریټنس کو دوه قسمه ممبر به وي یا به پروټیکټډ وي او یا به څه وي یا به پبلک وي په بیس کلاس کې دا پروټیکټډ موږ شي کې اخلو دا به موږ سره ډیټا وي او دا به څه وي دا به فنکشن وي اوس که څوک فنکشن په ځای باندې دا ډیټا هم څه کی مطلب دا فنکشن هم موږ پروټیکټډ کو یا ډیټا هم موږ څه کو پبلک کو دا سیم پوسیبل ده خو نورمالي خلک چې اخلي په ډیټا باندې پرایویسي اپلای کوي نو موږ سره په پیرنټ کلاس کې څه شو پروټیکټډ شول دلته موږ سره دا بره چې کوم ممبرز دي دا ممبر څه شول پروټیکټډ شول چې پروټیکټډ شول که دوزه کې زه ولیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې کلاس C او دلته ما کولن ولیکلو او بیا ما ولیکلو چې پروټیکټډ نه بعد ما دلته څه ولیکلو دلته ما ولیکلو B نو دلته به ما سره څه راشي په دوزه کې به د خپل ډیټا وي او دلته به کاپي شوی ډیټا وي د کاپي شوی ډیټا به کومه وي هغه ډیټا چې په دغه بلاک کې کومه ډیټا یا توپ پر سره پروټیکټډ کیورډ لیکلی او یا د بره نه کاپي شوی چې څومره ډیټا ده ډیټا او فنکشن دا دواړه موږ سره پروټیکټډ دي نو دا موږ سره په دغه کیس کې څه کیږي further inheritance مطلب ملټي لیول انهیریټنس په پروټیکټډ انهیریټنس کې پوسیبل دی خو فار ایگزامپل ما سره دلته دا ایگزامپل زیر ته ایکسپلین کوم دلته ما سره یو کلاس دی و کلاس چې A دی دغه کلاس کې ما سره څه ممبرز دي ممبر ما سره ډیټا دا ډیټا ما سره کوم قسم نیچر کې ده دا پروټیکټډ ده دلته ما سره فنکشن دي فنکشن په کوم نیچر کې دا ما سره پبلک دي دغه نه بعد زه دلته راغلم ما څه ولیکلو چې کلاس B او دلته دغه نه بعد ما څه ولیکلو چې پرایویټ او پرایویټ نه بعد ما دلته څه ولیکلو چې A مطلب دا چې د A فیچر پرایویټلی کاپی کا چیرته B ته نو دلته به ما سره څه راشي ډیټا به راشي په دوزه کې به ممبرز به راشي دا ممبر چې کوم کاپی شوی یا به ټول څه وي به پرایویټ وي او دغه به خپل ممبر هم وي نو دا چې کوم پرایویټ ممبر دی دا به فردري موږ سره د دغه که موږ فار ایگزامپل چایلډ C واخیستو په دا چایلډ C موږ پرایویټلی یا پروټیکټډلی څه کاپی کړلو د B نه نو په B کې به موږ سره څه وي دا به موږ له ایرر پر راکوي یا به چې په B کې داسې ممبر دي چې پرایویټ دي او پرایویټ مثال په تور باندې دلته تو پبلک یا پروټیکټډ اخیستي هغه به کاپی شي او که مثال ته نه یې اخیستي ته چې زه دا فیچر کاپی کړم په C کې څه ایکسټرا فیچر هم رادرومي نو دا چې کوم دلته فیچرز دي کاپی شوي فیچر دغه نیچر چینج شوی پرایویټ ته دا به موږ سره دلته نه کاپی کیږي نو ملټي لیول انهیریټنس په پرایویټ انهیریټنس کیس کې نه کیږي او موږ سره په پروټیکټډ چې کوم انهیریټنس ته په کیس کې کیږي دلته اوس وکړو ما سره ډسپلی فنکشن دی په ډسپلی فنکشن کې دا نیم او ایج دا به راشي ما د چایلډ کلاس یو آبجیکټ واخیستو په دغه چایلډ کلاس باندې به زه د چایلډ سټوډنټ کلاس چې کومې موږ سره پبلک ممبر دی دا به کالکالی شم پبلک ممبر څه دی دا ډسپلی فنکشن دی دا به زه په کال کم او په ډسپلی باندې به ما سره څه وشي دا نیم او ایج دا به ما سره ډسپلی شي زه به راشم دا پروګرام به کمپایل مې کړو څه ایرر پکې نشته دی دغه نه بعد زه به دا رن کم چې رن مې کړو نو په رن کېدو کې دلته تاسو کتای شو چې موږ سره د پیرنټ کلاس چې کوم ممبرز دي ممبر یې موږ سره دلته کاپی شول دا چې کومې موږ سره پبلک ډیټا د نیم ولا و دام پرایویټ شوله چې دا کومه پروټیکټډ ډیټا د ایج ولا و دام موږ سره څه شوله پرایویټ شوله
دا به موږ سره اکسس کیږي په چشي سره د دغه کلاس په پبلک فنکشن باندې ډایرکټلی به موږ سره نه اکسس کیږي دا موږ اکسس کړله اکسس کېدو نه بعد دلته ډسپلی کړه اوس که موږ وغواړو چې موږ د پیرنټ کلاس چې دا کوم موږ سره پبلک ممبر دی دا موږ اکسس کړو انسایډ په مین فنکشن کې دننه فور ایگزامپل دلته کې تاسو ته ښکاري دا is ډاټ نیم دا is ډاټ نیم دا نیم موږ سره په پیرنټ کلاس کې څه دی یو پبلک ممبر دی خو چونکې موږ پرایویټلی انهریټنس کړی دی چې پرایویټ انهریټنس کړی نو په شایل کې دا پرایویټ دی او پرایویټ ډیټا په مین کې دننه نه وي اکسیسیبل ګوره زه دا ریکمپایل کم ریکمپایل مکړو دلته تاسو کتای شو مالای په ایرر راکړو څه یې راکړلو یی چې دا کوم ډیټا ممبر چې دی یا دلته تو غلط لیکلی دی یا تاسو دا کوم انهریټنس کړی انهریټنس ته غلط دی نو انهریټنس کې موږ سره څه پرایویټ دی چې پرایویټ دی نو پرایویټ ډیټا موږ سره نه وي اکسیسیبل دغه وجه نه دلته موږ له په دغه باندې څه ورکوي ایرر میسج ورکوي نو زه به دا څه کم دا به زه واپس کمنټ کم ګوره دلته وکسې مونږ فور ایگزامپل دا څه وکړلو دا د پیرنټ کلاس مونږ سره څه یو پبلک ممبر دی خو چونکې مونږ پرایویټلی انهریټنس وکړو نو دا پرایویټ شوی دی چې پرایویټ شوی دلته زه راغلم دا مې کمپایل کړلو په کمپایلیشن کې په دغه باندې ایرر ویر کړلو چې دغه کې څه مسله دلته نه ده اصل کې دا ډیټا ممبر مونږ سره په چایلډ کې څه پرایویټ دی چې پرایویټ دی نو پرایویټ مونږ ډایرکټلی په مین کې نشو اکسس کولای دا مطلب بیرته څه کړو کمنټ مکړو ریکمپایل مکړو دا ایرر تی وته اوس دا ډیټا دا پرایویټ ډیټا چې کومه موږ سره په چایلډ کې دا د پیرنټ نه راغلی دا که پبلک تا او که پروټیکټډ دا چونکې موږ پرایویټ انهریټنس کړی نو دا دلته څه دی پرایویټ تا نو دا پرایویټ ډیټا موږ په پبلک فنکشن اکسس کولای شو نو موږ دا ډسپلی پبلک فنکشن اخسته په چایلډ کې نو دغه وجه نه دا ډیټا اکسس کیږي دا به زه رن کړم چې رن مکړلو نو د پیرنټ کلاس دا دواړه ډیټا مو سره څه کړله دا دلته اکسس کړله په د پبلک فنکشن باندې نور به ان شاء الله چې ژوند دي ګورم دلته نور به ان شاء الله په نیکست کلاس کې بیا وکړو